د میدان وردګو او د بهسودو خلکو او ځوانانو د سولې بهیر او په دې بهیر کې د میدان وردګو او بهسودو د خلکو او ځوانانو غوښتنې تر سرلیک لاندې د 14 لمریز کال د وري میاشتې په 19 نیټه چې د 2021 زیږدیز کال د اپریل میاشتې 8 سره برابره ده په میدان وردګو ولایت کې ولسی غونډه وکړه. دغه غونډه د میدان وردګو ولایت د ځوانانو لخوا د سولې لپاره د ځوانانو د اړیکو ګروپ په مرسته جوړه شوې وه. نجیب الله سمون له ښکېلو غاړو څخه غواړي څو روانه جګړه پای ته ورسوي او د سولې د ټینګښت لپاره دې رښتینې هڅې وکړي. زموږ یوه غوښتنه د دواړو طرفونو څخه، که دولت او که طالبان، د یوه غوښتنه همدا ده چې لطفا نور هغه شخصي غوښتنې چې تاسې لرئ، هغه غوښتنې چې یوازې په اشخاصو او افرادو پورې، د دوی په بزنسونو پورې تړاو لري، هغه یو طرف ته کړئ. نور د ولسونو اولیتونو ته وګورئ او اولیت ولس ته ورکړئ. دغه دردېدلي ولس چې کومه هیله او توقع لري، دغه ولس دغې هیلې ته ورسوئ او په دې ولس باندې رحم وکړئ. او سوله چې موږ غواړو هم ګورئ، په دې ملک دا اوس موږ 10 میلیونه نامطلوب کسان لرو چې په نامطلوبو کې غاصبین دي، رشوت خواره دي، جنگی مجرمین دي، قاتلان دي و امثالهم 10 میلیونه دي. دغه 10 میلیونو ته دا د موږ د اردو پولیس دا چې ځاور تقسیم کې هر 16 کسانو ته یو کس رسیږي. د اړیکو ګروپ د مشرتابه غړي توریالی هلمند د سولې پر اهمیت د ټینګار ترڅنګ زیاته کړه چې سوله د فردي هڅو له لارې نه راځي، اړتیا ده چې هڅې په متحدانه ډول ترسره شي، کوم چې ټول افغانستان یې غوښتنه کوي. سوله هغه څه ده چې موږ تاسو ټولو ضرورت ورته لرو، یعنې هیڅ څوک به تاسو ونه ویني چې هغه د سولې مخالف وي. که چیرې په طالب کې هم سول وي، هم هغه سولې ته کار کوي، که حکومت کې وي هم هغه سولې تږی دي، او که چیرې عام خلک هم سولې تږی دي، نو راسئ چې په ګډ سره د سولې دغه کښتۍ تر یو ځای پورې ورسوو. راځئ هغه اصلي نقطو باندې د صلحې کار وکړو، په ډیرو داسې موضوعاتو باندې کار ونه کوو چې هغه زموږ د صلح نوره هم رخداره کوي، هغه له منځه وړي او زموږ دپاره تاوان رسوي. هغه زموږ که وزیر صاحبان دي، که زموږ وکیل صاحبان دي، او که زموږ ځوانان دي، باید در مذاکرات صلح همه مردم افغانستان، همه اقشار این جامعه باید سهم داشته باشند و در این آینه خود را ببینند. اگر زنان افغانستان قشر اوناس هستند، قشر مطبوعات و رسانه ها هستند، جامعه مدنی هستند و سیاسیون هستند. سیاسی فعال ظاهر محبوب وایی چه سوله یا داسی کرنلاری تا ارتیالری چه پکی دی طولن طول خلق پکی ونده ولری او هیڅ اړخ په دې بهیر کې خپل تشه احساس نکړي. افغانستان نه قرار نیست که برای همیشه 10 نفر، 15 نفر، 20 نفر، 30 نفر، 40 نفر مدیریت بکند. مدیران واقعی افغانستان مردم های اینجا هستند و بیرون کسایی که جوانان کسان حساب نمیشن، امروز تحصیل میکنند، در پانتون ها هستند، عضو جامعه مدنی هستند، رسانه ها هستند، خبرنگار ها هستند که مظلومان کشته میشوند. آیا شده کسی از خارج بیایه بشینه با مردم جرگه مردمی برگزار بکنه که مردم شما چی میخواهید، مشکل شما چی هست؟ ما با هیچ کس مشکل نداریم. غوښتنه دا ده چې د استانبول د غونډې په غونډه کې باید رسنۍ ته پراخه او پراخه ونډه ورکړل شي، ځکه چې ولسونو ته د سولې د پرمختګونو په اړه باندې دغه معلومات له رسنۍ لر نه وړاندې کېږي، بل څوک خو یې نشي وړاندې کول. صابره حسینی د سولې بهیر کې د ځوانانو پر ګډون او د خزو د حقونو پر ساتلو ټینګار وکړ او زیاته کړه چې خزو په تیرو 40 کلونو کې سترې لاسته راوړنې درلودې او دا باید قربانی نشي. خواست زنان از روند صلح همین است، بتواند تحصیلی که کرده حفظ شود، در نهادهای تحصیلی تعلیم دسترسی داشته باشد، بتواند در تصمیم گیری های کلان ملی و سیاسی نقش داشته باشد و در قسمت صحت، در قسمت فرهنگ، همه قسمی که حداقل حضور تا فعلا داشتن و بیشتر از این شود و این در روند صلح آینده افغانستان حفظ شود. په افغانستان کې کابو 4 لسیزې د مخامخ جګړو، بمباریو، چاپو، وهلو، ټکولو ترڅنګ فکری جنگ ډیر زیان اړولی دی.
اوس محل باید دولت همکار موسی او نړیواله ټولنه زیات کار او هڅې په ذهنیت جوړونه وکړي تر څو ولس عوام وګړي چې په ډېرې لرو پرتو سیمو کې ژوند کوي د ژوند له اسانتیاوو څخه بې برخې دي هغوی سره مخامخ لیدنې او کتنې وکړي. ممتاز الهام وایي چې جګړې د دې ولایت هره کورنۍ ویرجنه کړې او سوله باید د ویرونو ځایناستی شي. د حکومت په داخل کې ما ته د سولې د سولیزو غونډو د سولې په باره کې د شندارو غونډو اجازه شته، خو د دولت د مناطقو ورهاخوا ما ته د سولې د لفظ کارول هم ګناه ده. زه هلته د سولې غږ نشم پورته کولی. دا چې په سوله کې ولسونو څومره زیان کړی دی، دا میدان وردګو ولایت د ولایتي شورا دروند استازی زموږ سره شتون لري، ښاغلی شریف الله هوتک، چې دوی ته به د ولس ستونزې معلومې وي چې هیا خصوصا د افغانستان له نورو ولایتو به راتیر شو، میدان وردګ ولایت ته به راشو چې ولسونو د سولې په نشتون کې څومره تاوان کړی دی. زمان صلح در جامعه تحقق پیدا می کنند که مشکلات ها تضاد های زیربنایی حل شده باشد، قوم گرایی از بین رفته باشد، تعصب گرایی رخت بربسته باشند، نژاد گرایی، زبان گرایی، تمام فرهنگ های زشت و ایده های ناسالم و نامتفاوت از جامعه رخت بربسته باشند، اون زمان هست که صلح در جامعه تحقق پیدا میکنند. شریف الله هوتک وایي چې اوربند باید د مذاکراتو د ښکېل اړخونو ته لومړیتوب ولري، څو په یوه خوندي چاپېریال کې خبرو ته لاره هواره شي او د جګړې پر مهال د سولې خبرې کومه ګټه نه لري. نو اوربند هم لومړنی شرط ده. 15,000 بندیان دي غوښتل د خصوص طالبه بله بهانه نشته ده که په ماسکاو کې نظارت ده، دا د یک قدم پیش یک قدم پس سیاست سرتی دی، څوک نه مني. جنگ بدرنگ دی او جنگ بدبختی زیږوي. جنگ د څو شومو څهرو له طرفه د افغانستان سترو دښمنانو ته د دوی ارزښتمنه ډالۍ ده. د افغانستان سولې مخالفین د ګوتو په شمار هغه کسان دي چې جنگ کې د دوی شخصي ګټې خوندي او خپل بادار ته خپل وفاداري په افغانستان کې بل شوي اور ته په پوکي وهلو ثابتوي. د سولې لپاره د ځوانانو د اړیکو ګروپ تر دې مهاله د هیواد 29 ولایتونو ته سفرونه کړي او هڅه کوي څو د سولې په بهیر کې د حکومتي پروګرامونو بهر نوي نسل او ځوانانو ترمنځ همغږي او واحد غږ رامنځته کړي. Thank you.